هم دلته و چې سلطان زه په غېږ کې ونیولم او راته مې ویل امبر جانه زر کوه چې هر څنګه وي ته یو کار وکړه نو خلک وږي دي وضعیت ډېر ګډوډ دی تا ته ډېره اړتیا لرم دا خبره سلطان وکړه هو ګرانې خپله سلطان وویل ورو لافې وهه چې څوک دې غږ ونه وري قمبر هغه انجلو پوهېږي چې څه شوي کوم کار چې شوي تاسو خبر یاستئ ارامه اوسه څه شوي دي زموږ سلطان میرمن سنان له مانې نه وویسته خدایا داسې خو نه کېږي سنان څه کېږي یو ځل سلطان ته ورشه او هر څه ورته په واضح ډول ووایه وروسته له دې به خبره هم نه کوم هغه په ما باور ونه که زما قسمت په دې ماڼۍ کې همدومره ولې داسې اندېښمنې تاسو خو باید خوشحاله اوسئ که نه بالاخره له ښوونکي نه خلاص شو مونږ خو ټول همدا غوښتل که نه ښه نو تاسو یې خپله پوهېږئ هر څنګه چې غواړئ هماغسې اوسئ نن مې د لومړي ځل لپاره دروغ وویل نه پوهېږم چې پام د دی او که که نه ستا پام وي له یوې لویې ستونزې نه وژغورل شو ګلفیدان تا ونې لیدل چې زه یې څنګه له ټولګۍ نه ویستم هغه خبرې چې تا وکړې دا ډېره کم هم دي هیڅوک نشي کوئ چې د یو ملکې سره داسې چلند وکړي تا د سلطان لور نه یې نو داسې فکر هم نشي کولی د ښوونکي موضوع بنده شوه په دې مسلې کې ټول باید غلی اوسئ په ځانګړې توګه ته ګلفیدان کفترې کله چې راغلې وه ډېره الوته اوس وزرونه یې مات شول دا نو څه خبره ده همدا یې حق و د دوی د خبرو پسې مه ګرځه آی وای ښکلې کوترې لومړی د دې لپاره چې اوړه نه و د ماڼۍ خواږه بند شوه اوس که ته لاړه شې دا خوراکی امبر به څه وکړي امبر اکا تا به هیڅکله هیر نه کوم ژمنه دې کړې ده چې لیک به رالیږې ژمنه به دې نه هېروې نه یې هېرومه کیدای شي چې همدا دې په خیر وي نه تا له دې ځای سره عادت وکړو او نه ځای له تا سره په خدای دې سپارم میرمن ګوهر ما درته مخکې هم خبرداری درکړی و معلمې که دې زما خبره منې به نو هېڅکله به داسې نه کېدل ما باید دا فکر کړی وای چې د دې کار تر شا ستا لاس دی د خپلې موخې لپاره دې له یوې ځوانې نجلۍ نه دې ګټه پورته کړه تاسو ته شرم ده د خدای په امان کوترې
خیرت خدای ښاغلی سیف الدینه په دې وخت کې څه پخوئ زموږ سلطان کوم فرمایش لري نه میرمن ګوهر میرمن هوښیار غواړي چې په ماڼۍ کې جشن ولمانځي زم ورته ډوډۍ چمتو کوم په دې قحطۍ کې ولا زم حیران شوم غنم نشته اوړه نشته لږې وریجې پاتې دي چې هغه هم خوږې پخوم اغلې لږ هم میوه چمتو کوم بس خلاص هی توبه خدایه له نانوایانو خبر راغلی وایي اوړه مخ په خلاصېدو دي هر څومره زر باید هغه کس پیدا کړو که نه نو هغه کسان به خپلې موخې ته زر تر زر ورسېږي او په اسانه به هر څه لاسته ټول د زړه له کومې خپله هڅه کوي زما سلطانه انشاءالله چې بریالي به شو انشاءالله زما سلطانه داسې بله موضوع شته چې تاسو یې اندېښمن کړي اوسئ بله څه خبره کېدلی شي هیڅ خو په څېره کې مو نارامتیا او خواشینیتوب ښکاري د ښوونکي لپاره ښه نو داسې خبره ده ما اورېدلې انسان ځینې وختونه د هغه چا په غلطۍ ډېر خفه کېږي چې ورته ارزښت لري نمیک پاشا سره له دې چې سنان دومره وخت نه کېږي چې زه یې پېژنم خو نه پوهېږم ولې هغې خپل دې کار سره حیران کړی یم ستاسو له دې خبرو نه داسې ښکاري چې هغې ښوونکي ته ډېر ارزښت ورکوئ زما سلطان په هر حال څه چې کېدل هغه وشوه نادیه سنان تا دلته څه کوي زه باید همدا اوس له سفیر سره خبرې وکړم د سفیر د وتلو خو ډېر وخت کېږي اړین کار یې درلودو خو تا ولې ډېره وارخطا یې خیریت خدای له ماڼۍ نه یې ویستم امکان نه لري دا کار وشو زه یې ویستلم سلطان زه له ماڼۍ ویستلم او له دندې د څه لپاره جلۍ هر څه بیا کوم بل وخت درته وایم کله دې چې سفیر ولید ورته ووایه چې غواړم ورسره خبرې وکړم سمه ده بیا وروسته درته ټوله کیسه ښه ده نادیه باید سفیر ووینم پوه شو او ورته وایم ته اندېښنه مه کوه مننه ما فکر نه کوه چې په دې شیانو باور ولرئ تاسو تل ما حیرانوئ رښتیا هم چې باور نه لرم ظفره خو د کلیسا هوا تل راته ارامتیا رابخي او د خلکو ساده اوسېدل او ضعیفي ما سره مرسته کوي تر څو زه خپل ځان ډېر قوي احساس کړم ښه اوس به تا ته راشو کوم نوی خبر لرئ څنګه مو چې وویل قدم په قدم منامک پاچا وڅاره د اکساک عارف په نوم په یو کس پسې ګرځي ښاغلیه خو هغه سړی ورک دی دا محمود ډېر چالاکه ووته که مخه یې ونه نیسم ډېر زر به هغوی افشا کي که اکساک پیدا شو ورته وایم چې په ځان باندې ډېر پام وکړي نه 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 هیڅ ورسره کار مه لره په خپل حالت یې پرېږده وګورو په پای کې دا لوبه چیرته رسیږي ته دې یوازې خپل کار ته دوام ورکړه او بس تر کومه چې زه فکر کوم میرمن اسما به ډېر زر زه معلومه کېبل وي پوه شوې انجونو یوه ښه سندره زمزمه کوي چې وروسته له مودې ترې خوند واخلو خلک د خوړلو ډوډۍ نه لري
او موږ دلته مزې کوو. خدای دې موږ وبخي. خدای دې وکړي چې سلطان خبر نشي. ګلفیدان په تاسو شوې ده، ته ښه یې، نه خبرې کوي او نه خاندې. یوازې د ښوونکي لپاره مې خفه یم مېرمنې. د هغې لپاره خفه کېږه مه. کار یې د بخښنې وړ نه و. پرته له شکه باید جزا یې لیدلې وی. تاسو بلکل رښتیا وایي. صالح برعکس ته ډېره خوشحاله ښکارې. هر څوک چې تا وویني فکر نه کوي چې ته یې وهلې وي. ولې خوشحاله نه اوسم مورې؟ حق ته ورسېدو. هغه ښځه له دې ځایه نه ورکه شوه او ولاړه. نور له خدایه څه غواړم؟ پلاره تاسو په دې ورځو کې سفیر لیدلی دی؟ نه ګرانه، ډېره موده کېږي چې لیدلی مې نه دی. فکر کوم ډېر بوخت دی. ولې دې پوښتنه وکړه؟ هېڅ همداسې مې پوښتنه وکړه. رښتیا له نیکولای نه احوال لري؟ کوم لیک یا کوم بل شی راغلی دی؟ انوشکا له کله نه چې تللی یې له هغه نه هېڅ کوم خبر نه یم. پوهېږم لورې، کومه ډوډۍ چې په ماڼۍ کې وخوړې خو داسې خوندوره ډوډۍ ما سره نشته که یو څو لقمې اوس وخورې زه بیا. اشتیا نه لرم پلار جانه. دا روسي خواړه وخوره لور جانې. دا خورې په ځانګړې توګه له روسیه ما ته راغلی دی او ما په خپلو لاسونو تا چمتو کړی او په ځانګړې دا خورما ډېر خوندور دی. دا خورما ډېر خوندوره ده. ځان مه خفه کوه. هغه ماڼۍ کې ژوند کول تا ته ډېر سخت دي. پوهېږم پلار جانه، پوهېږم، خو دا چې په ما یې تور پورې که زه ډېره خفه شوم. ګلفیدان خیریت خو به وي؟ ستا له ټګ نه وروسته محفل دومره ګرم او خوندور شو چې هیڅ پوښتنه مه کوه. ولې د محفل نه ووتې؟ ګلفیدان په تا بیا څه شوي؟ صالحې، هیڅ مې زړه آرامه نه دی. ما خپله پرېکړه نیولې ده. د ښوونکي د موضوع په اړه زه له سلطان سره خبرې کوم. یوه شیبه، تا وویل څه کوې؟ هر څه چې شوي په ښکاره توګه یې ورته وایم. ته دې هم خپلې جزا ته راضي اوسه. ته دا کار نه کوې. ما وبخه صالحې، زه هرومرو دا کار کوم. نو داسې چې د زم همدا اوس سلطان ته ورځم ورته وایم چې نامک پاچا ته دې څنګه کتل؟ څه؟ بې ځایه خبرې مه کوه. د ساده جلۍ تمثیل مه کوه. زه وینم همدا چې نامک پاچا راځي څنګه د لاس او پښې رېږدي. هغه ورځ مې په خپلو سترګو ولیدو. زه بې عقله نه یم. زه په دې پوهېږي چې له ټولو نه د زه ښه پېژنم. زه او ته لکه خورګانې لوی شوي یو ګلفیدان. اوس د یوې ښوونکي لپاره دې خور له لاسه نه ورکوي. زه ډاډه یم. زما احساس پاک او له مینې نه ډک دی صالحې. پوهېږم، ولې نه پوهېږم. اندېښنه مه کوه، راز به دې ما څخه راز پاتې شي. خو ته به هم زما راز هېڅ چاته نه وایي ګلفیدان. ژمنه ده؟ ښه ده، ژمنه ده.
بچیانو څنګه چې پوهیږئ زموږ پاک دین ځینې مسایل او کړنې چې انسانان د هغې په مرسته ځان او د شاوخوا کسانو ته زیان رسوي هغه بالکل منع کړي دي او موږ ته یې هغه عمل حرام ګڼلی دی د هغه ناوړه اعمالو څخه یو یې دروغ ویل دي او بل یې بې ځایه قسم خوړل دي دروغ او په دروغو شهادت ورکول په دې معنا ده چې غواړي رښتیا د خلکو څخه پټ کړي دروغ ویل یوازې د بې عدالتۍ او د خلکو دوکه کولو په معنا نه دي بلکې د چا وجدان هم ټپي کوي اولادونو کله چې څوک یوه خبره په دروغو کوي یا هم یوې موضوع ته په کتو ناحقه شهادت ورکوي او داسې فکر کوي چې د چا یې دې خبرې ته پام نه کیږي په داسې حال کې چې په قرآن کریم کې دې موضوع ته داسې اشاره شوې پرته له شکه چې الله پاک تل او په هر ځای کې خپل بندګان لیدلی شي له دې نه معلومیږي چې الله جل جلاله ستاسو ټول کارونه ویني او اوري یې کولی شو چې ځان دوکه کړو خو الله پاک هیڅکله نشو دوکه کوی ورځ مو په خیر څه خبره ده ولې دومره ګڼګوڼه ده د دوی لپاره بیربار دی بې ځایه فتحه یو په پایتخت کې د خوړو لپاره ډوډۍ نشته د ماڼۍ خلک هم ګونګیان شوي زموږ په کیسه کې نه دي دا چې وږي یو که ماړه یو هېڅوک زموږ غږ نه اوري او سلطان هم په خپلو مزو کې سلطان مزې نه کوي همدا چې خبر شي ورته د حل لاره پیدا کوي دا وګوره فقط چې سلطان پیژني ډېر ښه یې پیژني ته دا یو ماشوم ته ووایه که د سلطان پیژندنو دلته به د وږو په څېر ډوډۍ پسې نه ګرځېدې په ماڼۍ کې به وایي چې پیژنم یې ویل خو یې اسانه دي سفیر صاحب بالاخره راغلی څو ورځې تاسو نه وئ نادیه زه ډیر بوخت وم پوهیږې چې زما کارونه څومره ډیر دي که نه پرون مې سنان ولیده همدلته ستاسو د دفتر مخکې ودې ویل سنان هو او ډېره وارخطا مې ښکارېده ویې نه ویل چې د څه لپاره راغلی وه له معنی یې نه یې ویستلې ده هغه یې ویستلې ده ښه نور یې څه وویل نور یې ماته هېڅ هم ونه ویل یوازې دومره وویل چې غواړم له سفیر صاحب سره خبرې وکړم اوه شهزاده ته کوم شمال دی خواته راوړلې ظاهره غواړم چې سلطان سره خبرې وکړم شهزاده کولی شي وروسته راشي اوس سلطان ډېر زیات بوخت دی نه کېږي ظاهره د ژوند او د مرګ خبره ده ډېر ژر مې باید په لار ووینم خیرات خدای د شهزاده غږ اورېدل کېږي ظاهره زما سلطانه شهزاده غواړي چې له تاسو سره وویني کله چې تر دې ځای راغلی ښه نه دی په تمه یې کېنوه ورته ووایه چې راشي ښاغلی خیرالدینه تاسو سره وروسته خبرې کوم په سترګو زما سلطانه ښه نو کومه مهم موضوع ده چې ته یې دلته راوستی ووایه زویه پلار جانه زه د دوزخ په اور کې سوزم خدای دې نه کوي زویه دا خبر نو له کومه شوه ګرانه ځکه ما یوه ګناه کړې ده یوه ډېره لویه ګناه څه ډول ګناه زما زمریه ما دروغ ویلي دي د څه شي په اړه سنان په اصل کې صالحه خور مې وهلې نه وه ښه نو اصله خبره څه وه صالحې خور مې په ازموینې نیوکه وکړه ورقه یې وشکوله بیا یې سته واچوله سنان وویل چې ټولې که بیا هغې
سنان تا کافر وویل. ښه نو بیا بیا سنان وویل چې صالحه باید د ټولګي نه ووځي. صالحه ووته. په دې معنا ده چې سنان ور باندې لاس نه دی پورته کړی. هو پلاره هیله کوم ما وبخه. ما غوښتل د خور نه مې دفاع وکړم خو یو لویه تېروتنه رانه وشوه. سر دې جګ ونیسه ګرانه. د رښتیا په ویلو دې ډېر ښه کار وکړه زویه. ګوره د پلار ګرانه، داسې ورځ به راشي چې دې ځای واک به ټول ستا په لاس کې وي. که خلک در باندې باور ونه کړي نو بیا څوک به باور وکړي، خو ما سره به یوه ژمنه کوي. نور هېڅکله ونه اورم چې تا راته دروغ ویلي وي. زه ډېر سره ژمنه کوم پلار جانه. آفرین د پلار ګرانه، آفرین. ظاهره امر وکړئ سلطانه. زر لاړ شه او ښوونکي دلته راوله تر څو خپلې دندې ته راستنه شي. ورته ووایه چې تېروتنه شوې او خپلې جامې راټولې کړي او راشي. امر مو په ځای کېږي سلطانه. یو بله قبم درکم خان صاحب. نه ګرانه بس دی. موسی مخکې له دې چې امبر ستومانه شي او چټیات ووایي موږ باید له دې ځایه لاړ شو. فکر کوم ته رښتیا وینا مې کړه. خدای شکر. زه نور زما ملګرو د خدای په امان. داسې ښکاري چې څوک ګوړه نه لري. ټول لعنت دې زما په تالې وي. سلام علیکم. وعلیکم سلام. اورېدلې مې دي چې واده لرې. مبارک دې وي. کوم څه چې لټوې له ما سره دي. ماښام ته نږدې اسقلې ته راشه حل به شي. سمه ده درځم. ما ته وګوره کوم چاته څه ونه وایې که نه نو دواړه به برباد شو پوه شوې. نه وروره ولې چاته څه ووایم. ډېر ښه. داسې چې دا نو 3 کیسې سره زر تیار کړم. ماښام به دې وګورم. 3 کڅوړې سره زر څه دي؟ ډېر ښه ډېر ښه. زه نو د خدای پام. اوس مې پیدا کړې رزیله. پام کوه موسی، اوس یې وخت نه دی، ارامه اوسه. د اوس لپاره موږ باید هغه وڅښو. سلام، ورځ مو په خیر. ظاهر آغا ته دلته څه کوې؟ زه په تاسو پسې راغلی یم ښوونکي. ټول په دې پوه شوي دي چې غلطي شوې ده او تاسو پرې ګناه یاست. جامې مو ټولو کې چې لاړ شو. ښه سلطان نو څه وویل؟ څه به یې ویل؟ ویل چې تاسو بیرته باید دلته راوړئ. یوازې همدومره؟ څه چې مناسب ول هغه یې وویل، نور باید څه ویل؟ سلطان دا مو وویل چې زه نه درځم. یعنې څه چې نه راځئ؟ ښکاره مې وویل چې نه درځم. خبره خلاصه شوه. هغه له مانه یو بښنه قرضه نه دی. تر څو چې بښنه ونه غواړي نه درځم. توبه استغفرالله. تر اوسه د سلطان کتلی چې له چا نه بښنه وغواړي لکه چې اجل دې راغلی دی. فکر کوم چې زما په خبره پوه نه شو. څو ځلې باید ووایم چې سلام وروره، مړی دې تازه دي؟ بیا کله انسانه
خلک د خوړلو ډوډۍ نه لري او دا حرام خور مڼې خوري. پام کوه موسی، ارامه اوسه، صبر ولره. هله ورونه هله، سودا مو واخلئ او لاړ شئ. دلته نور څه کوئ؟ ګورئ ما، ځئ لاړ شئ، ځئ لاړ شئ. موسی منډه کړه. لرې شه، لرې شه، لرې شه. یعنې چې ویې ویستلې ها؟ وایستلم، بالکل مو سم اورېدلې. ما وبښئ، اصلا زما ګناه نه وه او اوس زه هېڅ کار نشم کولی. سفیر صاحب هیله کوم ما مجبوره وه، هیله کوم ما ارامه پرېږدي. او مې ویل چې ما ارامه پرېږدي. عقل دې سر ته راغی؟ ډېر ښه. تاسو څنګه دا جرأت وکړه؟ که اړتیا شوه بیا هم دا جرأت کوم. باید بیرته ماڼۍ ته لاړه شي. تاسو ولې نه پوهېږئ؟ زه نور نشم کولی ماڼۍ ته لاړه شم. له دندې نه، له ماڼۍ نه، له هر څه نه ویستلم. ما له اولي نه هم درته ویلي وو چې زه نشم کولی چې ستاسو جاسوسه اوسم. ولې زما په خبر نه پوهېږئ؟ ولې؟ نن شپه هر څنګه چې کېږي باید بیرته ماڼۍ ته لاړه شي، پوه شوې؟ میرمن سنن ما پورې هېڅ اړه نه لري چې ته دا کار څنګه ترسره کوې. که زما د امر نه دې سرغړونه وکړه، په دې پوه شه چې پلار به دې د سترګو پر اب کې له لاسه ورکړې. ښه نو پوه شوې چې څه مې درته وویل؟ خپل اولادونه مې نن راته دروغ وایي، هغه هم سترګو په سترګو. ګلفیدان، ما خو داسې فکر کوه چې ته به تر ټولو رښتینې او اساس اوسې. یعنې ما غلط فکر کوم. تاسو تېروتنه نه ده کړې سلطانه، خو یوه تېروتنه له ما نه شوې. ښه، ته عبدالحمیده ووایه سلطانه. زمری ته ولې غلی؟ د بې عدالتۍ په وړاندې چوپتیا د شیطان کار دی. ته په دې نه پوهېږې که څنګه د خور د ژغورلو لپاره د یوه ګناه وکړه او د یوې ښځې غرور د له منځه یې وړ. ما وبښئ سلطانه. ټول په دې ښه پوهېږي چې اصلي ګناهګاره څوک ده، همداسې نه ده صالحې؟ په کوم جرأت داسې یو کار وکړه؟ چا درته مشوره درکړه؟ زما غلی. ووایه ګلزار. سلطان مو شهزاده خاصې کوټې ته غوښتي دي. خبر شوی چې صالحې دروغ ویلي دي. چا درته دا مشوره درکړه؟ ما له تا نه پوښتنه وکړه صالحې. هیچا مشوره نه ده راکړې سلطانه. یعنې وایي چې دا کار مې خپله کړی دی. هو. سترګې دې مه ټیټوه، زما خواته وګوره. پرون چې زما خواته راغلی مخ دې سور اوښتی و، چا ته په څپېړه وهلې وې. خپله مې دا کار کړی و سلطانه. ښه نو داسې ده، داس چې دا سزا دې ډېره سخته ده. سیده به خپلې کوټې ته ځي او له کوټې نه به د باندې راوځي. ټول زما له مخې نه لږ شئ، نه غواړم نور تاسو ووینم. بیا هم ډوډۍ نشته، ټولې نانوایانې تړل شوي دي. دا زموږ سلطان چیرې دی؟ زموږ له وضعیت نه هېڅ خبر نه دی. هېڅ فکر نه کوي چې دا بېوزلي خلک څه خوري او څه څکي. ویلې چې غله پیدا کوو خو کومه دی؟
حبیبه همدا اوس موږ یو ښه فرصت لرو دوی باید د وچو لرګیو په څیر وسوځي چې داسې ده نو موږ هم ورسره مرسته کوو ښاغلی ښه سر لښکران راټول کړه په ټول ښار کې خپاره کړه خلک باید واڅوي تر څو چې دوی د ماڼۍ دروازې ته نه وي تللي په ارامه مه کښېنئ پوه شوې چې څه پوه شوم ښاغلیه نه خدای وهلی ناڅاپه رانه ورک شو په څو شېبو کې دا سړی چېرته ورکېدی شي هرومرو همدې شاوخوا کې دی اوف موسی غواږ شه چې څه درته وایم عارف هم دلته دی هغه چیرته دی ارامه اوسه ارامه اوسه هغه دی وګوره هلته دی وګورم چې اوس څنګه تښتېدی شي بدبخت انسان نه پوهېږم چې څنګه دا خبره سلطان ته وکړم میرمن ګوهر ته رانه لرې نه شي سمه ده راځه سمه ده ارامه اوسه ما مټې وهه دننه راشه زما سلطانه اورم ظاهره ښوونکي خپلې کوټې ته راغله او که نه ظاهره ووایه سلطانه زما سلطانه ښوونکي ماڼۍ ته د راتګ نه انکار کړی یعنې څه چې انکار یې کړی و دې نه ویل چې د سلطان امر دی ورته ومې ویل سلطانه خو ښوونکي وویل چې په دې شرطونو زه نشم راتللی تر څو پورې چې تاسو له هغې نه بښنه ښه ظاهر اعصاب مې خرابوه هر څه چې ویلي هماغه ووایه سلطان هغې بلکل همداسې وویل سلطان ته ووایه چې هغه له ما نه یوه بښنه پور راوړی دی تر څو چې بښنه نه یې غوښتلې زه نه راځم همداسې وویل زه باید بښنه وغواړم یعنې څه دې ښه ځان ته څه فکر کړی تا ورته ونه ویل چې دا د سلطان امر دی او دا باید ومنې دا مې ورته ونه شوی ویلی سلطانه دروازه یې زما په مخ باندې بنده کړه تاسې وینئ ښه چې وکې پایله یې څه ده اولادونه مې راته دروغ وایي له ښوونکي نه باید بښنه وغواړم په کوم ځای کې مو لیدله چې یو امپراتور دی او چا نه بښنه وغواړي استغفر الله سلطانه سلطان امر کوي او خلک یې باید همداسې ده سلطانه میرمن ګوهر ته ولې غلې ها ته ولې کوم څه راته نه وایې زما سلطانه دا چې چای په خبرو باور نه دی کړی امکان لري عزت یې د پښو لاندې شوی وي ته همداسې فکر کوې فکر کوم چې همداسې ده ډېر ښه خپله ښه پوهېږي دا چې نه غواړي بېرته راشي نو ښه ده چې بیخي رانه شي عبدالمجیده که پوهېدم ستا مخه مې نیوله میرمن صالحې سره مو خبرې وکړل نه هغه خپله کوټې ته تللې ده میرمن ګوهر ووایه میرمنې د ښوونکي خبره معلومه شوه چې څه وشول آیا تا سلطان ولید میرمنې همدا اوس سلطان ته ورغلې وم ښوونکي یې بېرته راغوښتې وه خو هغې د راتګ نه انکار کړی دی ښه ده سلطان خو به زما په اړه کوم څه نه یې ویلي او شهزادګۍ صالحې څه وویل تر کومه چې زه خبره شوې یم شهزادګۍ صالحې کوم خاص څه نه دي ویلي خو زه پوه نه شوم چې دا موضوع تاسو ته څه تړاو لري ما سره کوم تړاو نه لري یوازې لږه حیرانه شوم صالحې دا څه رضالت دی ته څنګه داسې یو کار کولی شي مورې اوسې تاسو مه پیلوي هیله کوم غوښتل مې له سنان نه ځان وژغورم نور مې څه کړی وای پښیمانه نه یم همداسې ده که نه نه یم ولې پښیمانه اوسم پوهېږې تا څه وکړل سلطان او ټول ته دروغ وویل
بیا راغلی ناقه ځان بېګناه نیسي. خدای دې وکړي له دې کار نه د سلطان خبر حسینم نور نشي. مې څوک د باندې نشي لیدل ځکه چې د باندې نه ځم او که سنان بیرته راشي زه د خپلې کوټۍ نه د باندې د نه ښوونکي وځم. تا سره څه کړي چې زړه کې د داسې اقدا ورته نیولې او داسې بې ځایه کارونه کوي؟ ما ته وګوره، په دې مسله کې هوښیار دخیله نه ده، همداسې ده. که خبره شم له هغې منافقې سره دې لاس یو کړی دی، بیا هغه وخت ته یې څوک طالبانه نشي ژغورلی. ما له هیچ چا سره لاس یو کړی نه دی مورې، خو دا چې ستاسو په څېر د تقدیر په تمه کینم او خپل ژوند تباه کوم نو ښه به دا وي چې لکه هوښیاره اوسم. حسینو مام همداسې فکر کړی و. په ټول ښار کې د سلطان خلک ما لټوي، لږ پاتې و چې ما ونیسي. هله اوړه دې واخله چې لاړ شو. خپل د پښو پلونه دې ورک کړه که نه؟ راته له شکه که دا کار مې نه و کړی پیدا کولم چې داسې ده نو هېڅ چېرته نه ځو. اوس یې خوند وکړه. ولې نه ځې ها؟ نن شپه خپله ښاغلی فتح راځي، تر څو چې هغه نه یې راغلی څوک چېرته نه ځي. واوره ټول ښار د سلطان له کسانو نه ډک دی، پوه شوې؟ زه یم درته وایم تر څو چې خپله ښاغلی فتح نه دی راغلی له دې ځایه هېڅ چېرته هم نشي تللی. سمه ده سمه ده، پوه شوم چې څه وایې. آخر مم دوی پیدا کړم موسی. خاینان وینې چې بیا یې د کلیسا نه ګټه اخیستې ده، دوی تر دې حده رذیلان دي. ته هم دلته اوسه، له دې ځای نه به یو پلم نه لرې کېږي. زه ځم چې سلطان ته خبر ورکړم. اوس د دې وخت را رسېدلی چې موږ د دې بدبختۍ حساب واخلو. تاسو څه نظر لرئ ورونو؟ اوس وخت را رسېدلی چې موږ د ماڼۍ د فولادي دروازو تر شا لاړ شو. دولت چیرته دی؟ موږ ډوډۍ غواړو، موږ ډوډۍ غواړو، ډوډۍ غواړو، موږ ډوډۍ غواړو، موږ ډوډۍ غواړو. سلطان د لاسته راوړو معلومات نه ښکاري چې خلک په هر ځای کې ټول شوي دي، شمېر یې ډېر دی او د ماڼۍ په لور در روان دي. دا د خلکو کار نه دی، دا د دولت د خاینینو کار دی. زما سلطان نامک پاچا غواړي چې تشریف راوړي. ورته ووایه دننه راشي. زما سلطان اورم نامک پاشا، په کوم ځای کې چې اوړه پټ کړي دي هغه مو پیدا کړه. هغه پخوانۍ کلیسا چې د ښار نه د باندې د ترې ګټې پورته کړې. ډېره ښه ده. هغه سړی څه شو؟ هغه دی راغی. شکر خدای. موږ یې پیدا کړو، وتښتئ. دوی نو څوک دي؟ ونه خوځېږئ، تسلیم شئ. خدای دې ووهه لعنتي.
نامیک پاشا همدا شیبه به دا ټول وړه په نام بیان وویشي امرم په ځای کېږي زما سلطانه. دا خاینانم زندان کې واچوئ تر څو چې د خپل مشر نوم وانخلي هر څه مو چې لاسه کېږي وي. پوه شوه سلطانه. تر څو چې اقرار نه یې کړی وي نه وژنئ. پوه شوه سلطانه. نامیکه یوې د باندې زخمي دی هیرمنوشي هغه ځان سره بوځئ. بیا هم ورته ووایه چې راشي. میرمنې په خیر راغلی. خو دا چې دومره شاله یاست زه هېڅ په څه پوه نه شوم. کیدای شي ووایې چې له ما نه څه لکه غواړئ. څنګه چې مې مخکې ځل په دې اړه تاسو ته وویل غواړم له تاسو سره یو ځای ستاسو په لاره لاړ شم میرمنې. سفیر صاحب تاسو لکه چې د خیالونو په نړۍ کې ژوند کوئ. څوک چې لټوئ زه نه یم. زه یوازې داسې میرمن یم چې په خپله ماڼۍ کې له عزت نه ډک ژوند لرم. ښه نو چې داسې ده تاسو له هغه چا سره چې سرکو ته وتلی دي او لاریون یې پیل کړی دی او هغه اوړه چې پخوانۍ کلیسا کې مو پټ کړي له هېڅ یوه سره یې تاسو اړیکه نه لرئ که نه؟ آیا زه سمه خبره کوم میرمنې؟ هغه هم په داسې وخت کې چې سلطان له ټولو باوري کسانو سره په کلیسا حمله کوي او هغه ټول کسان هم هلته ګیره وي بیا هم غواړئ ووایئ چې په هیڅ یو کې تاسو لاس نه لرئ؟ تاسو څه وایئ؟ ښاغلیه ودرېږئ. میرمنې وایي چې بد خبر زر هر ځای ته رسیږي. فکر کوم تاسو هم له جریانه خبر شوي یئ ښاغلی خالده. تاسو دلته څه کوئ ښاغلی سفیره؟ میرمن اسما به وروسته تاسو ته هر څه ووایي ښاغلی خالده. میرمنې د یوې موضوع په اړه غواړم له تاسو سره خبرې وکړم. موضوع ډېره ځانګړې ده. تاسو آرامه اوسئ مه ورخطا کېږئ ښاغلی خالده. فکر وکړئ چې په خپل منځ کې یو. هسې نه مخکې له دې چې تاسو دلته راشئ موږ هم بلکل په همدې موضوع خبرې کولې. رنګ مو الوتی پام مو دی که غواړئ کښېنئ. زه ښه یم. باید هم ښه اوسئ ځکه چې ستاسو دا حالت مالا ډېر اندېښمن کوي میرمنې. نو بلکل د همدې لپاره باید ووایم زموږ کارونه او موخه یوه ده او ښه به دا وي چې راتلونکي کې دواړه سره ښه شریکان به واوسو او یو بل ته ښه ثابت شو. زه تاسو ته یو ډېر ښه زیری لرم میرمنې. خاصه ډالۍ مو وویله؟ موسی دې کسانو ته پام کوه باید مړه نه شي.